دی افغانستان پلور ولم سپینولم. سلامونه باندې کې هلمې ومنه هله دا چروغ او جوړ به په نننۍ ویډیو کې د مارزک د کلی ننداره کولای شي. ډېرې کلیپونه یې له سپږمکۍ څخه په لومړی ځل اخیستل شوي. هله دا ملتیا مو وکړئ او ویډیو کتل مو د خوښۍ وړ وګرځي. لکه څرنګه چې د ګران هېواد افغانستان هره سیمه هره برخه یې طبیعي ښکلا په نعمتونو سمسوره ده، د همدې موضوع په تړاو نن زه اکبر جان مارزک خپل کلی در پیژنم. زما د کلی د ښکلا صفت په جملو کې که هر څومره بیان شي بیا هم کم ده. د میلمه پالنې، د شملو او جرګو لرې پرته لرغونې سیمې ته مو بیایم. له سپږمکۍ څخه د اخیستل شوې نالیدلې ګوښه، په سپین رنګ د لیدونکي خټین کورونه او پرې پراته او ګر چارپیره د کلا په څیر له پیړیو ولاړ په نښترو او جلغوزیو پوښل شوي دنګ غرونه د کلي لمنځ کې پرته شنه دره او په هغه کې رڼې بهېدونکې اوبه. د اوبو په څنګ کې دواړو خواوو ته د طبیعي ښکلاو څخه برخمنه په ونو او چنارونو ښیرازه کرونده، د جرګو، فیصلو، د باتورانو او ننګیالیو کور. دا نامتو کلی مارزک نومیږي. مارزک کلی د پکتیکا ولایت د سروزی ولسوالۍ پورې اړوند ختیځ کې موقعیت لري. دا څو بیتونه د ډالۍ وي. وایي: د ښکلا ستانی دی نشته په نړۍ کې، څنګه غرونه غرونه جوړ یې مارزک جانه. شنې دښتې د ښکلا دی، د اروپا دی، دنګې نښترې د ماڼۍ د کاناډا دی، د اوبو څپې د غرونه غرونه درومې، د مرغانو د ګلانو د څورنګه نظارې دي، د شپېلۍ غږونه د اورم لارې خوانه، د شپونکۍ چیغې د جوړې تماشې دي. ګرانو لیدونکو، نوموړی کلی په شپږو وړو قبیلو ویشل شوی. هر یو یې طالتخیل، ارمخیل، سماخیل، کلاوال، شبړ او توسخیل نومیږي. میشت خلک یې چې اکثره یې د خروټو له ټبر څخه دي، ټول یې د مینې او ورورولۍ په فضا کې ګډ ژوند تېروي. د کلي بنسټ ایښودونکی لوی روحاني سپېڅلی شخصیت زرک بابا نومیږي. د نوموړې مقبره د کلي په لویدیځ کې په سماخیل کې د غونډۍ په سر موقعیت لري. په ټول کلي یې د روحانیت نظر پرېوتی دی. واړه، سپینګیري، ځوانان او پیغلې زیارت کولو ته وخت نا وخته د خپلو ارمانونو او هیلو قبلېدو تر څنګ د زرک بابا د دې سپېڅلې غونډۍ څخه د کلي منظره هم کوي. د مارزک کلی د وطن د نورو سیمو په څیر سرسبزه دی. رڼې او روانې خوږې اوبه لري. موسمي مېوې پکې پریمانه دي او تر ټولو ښه د ګرمۍ په موسم کې یخه او جنتي هوا ده. شکر چې د مور وطن د دې ښکلې سیمې نعمتونو موږ هم برخمن یو. په دره کې بهېدونکې اوبه چې په ځایي ګردود کې موږ ورته لیکډ وایو، په اوړي کې دغه پریمانه اوبه د پکتیکا ولایت مرکز ښرنې ته د سردې بند کې یو ځای کېږي. په پسرلي کې بارانونه زیات اورېږي. د درو په منځ کې دا اوبه د مات شوو ونو خاکونه په ځان سره راوړي. خلک لیګډ ته ورسي او هر یو کوشش کوي تر څو زیات لرګي پکې ونیسي، خو دا کار کله کله ډېر خطرناک هم وي. موسمي سیلابونه ډېرې کلیوالو کروندو ته اکثره وخت مالي تاوانونه اړوي. دا بختور کلی تر دننه پورې د باشوره خلکو په خپل لګښت لکه لمر رم پړکېږي. جوماتونه، مدرسې په اساسي ډول له سره بیا رغول شوي او آبادې شوي دي. دنګ غرونه یې چې یو وخت شنو نښترو زرغونه وه، کوچیان به راتله د غرو لمنو کې کېږدۍ درولي، خپلې رمې به یې د خدای په دې پراخو لمنو کې پولې. رنګارنګ مرغانو به د اسمان په څوکو پروازونه کول. کلیوالو به د سون لرګي له خپل غره څخه په کمه فاصله کې راوړل او جلغوزۍ ونې به یې په ټیکورو کولې. کورونه لوی ول، مصرفونه یې کم ول، خو د هېواد څلوېښت کلنې جګړې او د حکومتونو د نه پاملرنې د کلي بېوسه وګړې مسافرۍ ته مجبور کړل. ځوانان یې خواریکښ، خو د عصري علومو څخه لرې بې برخې پاتې شو. د وخت حالاتو لړۍ مجبور کړل تر څو ګاونډۍ هېوادونو ته ولاړ شي.
اکثر یې ګاونډ پاکستان کې میشت دي، نور یې په هند، سعودي عرب، دبی او د ګوتو په شمیر په اروپا کې مسافر دي. مارزک نه تنها چې زړورتیا او غیرت کې نوم لري، بلکې میلمه پالنه او جرګو او فیصلو حل کولو کې په ټوله پکتیکا کې د بېلګې بل څوک نشته. په سیمه کې د نورو سیمو او کلیو په پرتله زموږ کلی مارزک د تیرو حکومتونو نیول تر دننه پورې له ټولو اساسي حقونو څخه بې برخې پاتې شوی. د حکومت او اړوند ارګانو څخه مې هیله ده چې مارزک ته خاصه پاملرنه وکړي. د دیني او عصري علومو د ودانیو د رغولو تر څنګ تکړه معلمان ورته راجذب کړي. کلینیک، سړک، د اوبو بند باید په اساسي ډول جوړ کړل شي. طبیعي زیرمې راوسپړل شي، د ځنګلونو د وهلو مخنیوی وشي او ځوانانو ته کاري شغلتیا زمینه برابره شي. د ویډیو خاتمه په څو بیتونو پای ته رسوم چې د کلي مازدیګر وي، چې نارونه وي، ګودر وي، مړ نظر وي، د دلبر وي، د دنونه وي، اختر وي، یخ شمال هم لګېدلی، زیړی لمر د غروب سر وي. د فصل دنا نور می کای وجنم ورکی گم کای نو وجنم سوزی گم لګی کی گمیری کی گم لک شم بد نصیبا یا بس وزم یا بمرما لبزم تلک بما لبتور دریاب لزما بس دے بس کلی ونیام دا دا ولی ولی باب جام کھا ڈکس ترگی کپٹے ٹنگا وادی خوگ رباب